دے مبارک فرمائی چی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی لی یصف الناس یوم القیامت صفوفا وقال ابن نمیر اہل الجنہ وی دا قیامت پورز بخلق صفون جوڑائی ابن نمیر سے بوئی چی دا با اہل جنت وی جنتیان خلق بی دی با صفون جوڑائی فیمر الرجل من اہل النار علی الرجل دا دوزخیانونا یو کسبا دا دی جنتی یو کسب خواہ کی تیریگی فیقول یا فلانو دا دوزخی با دی جنتی تاوئی اما تذکر یوم استقیتا فسقیتو کا شربتا ورطبعوائی چی اے فلانی آیا تا یاد دی چی ورستو بغختی و ما پتابا نیوبس کلیوی قال فیشفع له نبی علیہ السلام فرمائی دغ جنتی با دی گناہگار شفاعت اللہ تا ہوگی ویمر الرجل بل سڑے گناہگار با تیریگی دیو جنتی پخوا کے فیقولو دا دوزخی با ورطوئی اما تذکر یوم ناولتو کا طہورا آیا تا تا یاد دی چی ما یو رستا تا دا او دس دا پارو بدر کڑیوی طہورا نو نبی علیہ السلام مبارک فرمائی فیشفع له دغ جنتی با دا دی سڑی دا پارا دا اللہ پا حضور کی شفاعتو کی خی ویقول یا فلان بل سڑے براشی دا بل جنتی خواہ کے بتیری گیا غبا ورطی اے فلانیا اما تذکر یوم بعثتنی فی حاجت کذا و کذا فذهبت لکا آیا تا یاد دیجی ورستا دا دی کار دا پارا لے گلے ہو موزستا دا خاطر تلے ہو ماغا کار میں کڑے ہو نو دغ جنتی کس چدے نبی علیہ السلام فرمائی فیشفع له دا شفاعت با اللہ تو کی نگورا التخد جنتیانو نیکانو خلقو اللہ دیر لحاظ ساتی سوال نہ پیدا کی گی چاگا دا پارا شفاعتو کی چی دا یو گناہگار مسلمان دے او دا خپل عمل پا سبب والا جہنم لازم شوے دے او اللہ دا شفاعت رد کی دا کلا کے دیش امدارنگی پا طبرانی معجم الاوسط پا جل نمبر 3 صفحہ 6 کی او پا حیتمی چی دے پا مجمع الزوائد پا جل نمبر 3 صفحہ 132 کے او مسند ابو یعلاق جل نمبر 7 او صفحہ 215 کے یو بل روایت دا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ رانا نقل کرے لگی پا غور سر وارئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک پخپل خلا مبارک بانے فرمائی چی دو کسان پا یو بیابان کی روانو دا غوین یو عبادت گزارو دا اللہ نیک بنداو اولیو او دویم گناہگارو حضور علیہ السلام فرمائی دی کتابونو دا حدیث مبارک را نقل کرے دا دی عبادت گزار دا دی ولی سر اوبا ختمیش دا سخت تند تابی رو نڑو پلارا کرا پریوت دی گناہگار ملگری چی ورطاو کاتا مرے دی گناہگار پلوخی کے ساندازی سر اوبا پاتی وی دا گناہگارم سخت تند اغسطے و نبی علیہ السلام فرمائی خوچ دا حالت او کاتا نوی وی چی پا اللہ میں دی قسم وی چی ما سر اوبا موجودی دی و دا دی باوجود دا نیک بندہ دا اللہ دا تند دا وجہ نمرشی نو زبا دا اللہ دا طرف نکلا ہم خیر بیانم امم او کزد تا خپلی اوبا ورکم نو زبا دا تند نمرشم خو پا اللہ تعالی جل مجدوہو بانی میں توکل لے دا اوبا دا ورکوم بس چی ہر سوشو بیا بگور نو د په خیر اداو کو په دغه نیک سړی صوبه د پاسه واچولې او سی په اوس کلی
حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي دغه نیک سړی را پاسېدو تر دې حد چې دواړو هغه صحرا عبور کا د صحرا او بیابان نه ووت. د قیامت په ورځ چې دغه ګناهګار سړی د حساب دپاره ودرولی شي، نبی علیہ السلام مبارک فرمایي د ګناه په سبب به دې جهنم ته روان کړی شي. فرشتو به نیولی وي جهنم ته به بوځي. دا ګناهګار سړی به د قیامت په میدان کې دغه نیک سړی وویني، دا ولی به وویني. دا ګناهګار به ورته وایي چې فلانیه ته ما پیژنې او که نه؟ دا عبادت گزار دا نیک سړی ولی الله به ورته وایي چې من انت تسوک؟ وی دی به ورته وایي چې زه هغه کسم چې هغه په بیابان کې یو ورځ روانو او ته د تندې د وجې نه راپرېوتې، ما د خپل لوښي نه اوبه راواغستې او په تا مې وڅکلې، تاله مې په خپل ځان باندې ترجیح درکړه، خپلې تندې ته مې ونه کاته. ته د تندې د هلاکت نه بچ شوې. دا ولی الله به ورته وایي چې بلکل ما ته یاد شو، ما ته وپېژندې. بیا به فرشتو ته وفرمایي چې تاسو لږې ودرېږئ. دا فرشتې به ودرېږي او دا ولی الله به د خپل رب په حضور کې حاضر شي او عرض به وکړي چې ای زما پروردګاره، ستا دې بنده په دنیا کې ماله په خپل ځان باندې ترجیح را کړې وه. اوس نبی علیہ السلام مبارک فرمایي وی دا ولی الله به وایي چې یا ربي، ای زما پروردګاره، هبه لی، هبه لی، یا الله دې زما په اختیار کې راکا، دې ما ته هبه کا، ما ته راکا. فیقول هو لک، الله جل جلاله به ورته فرمایي زه دې ستا شو، ستا په اختیار کې شو. قال ويجيء فيأخذ بيده فيدخله الجنة. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي وی دا ولی الله براشي او د ګناهګار به لاس نه ونیسي او جنت ته به ځان سره داخل کړي. همداسې کوم خلک چې د الله د دوستانو او اولیاء کرامو سره محبت ساتي او د هغوی سره منځونه کوي، هغوی سره کینی پاسی، د هغوی باره کې یو حدیث مبارک د آقای دو جهان صلی الله علیه وسلم په ډېر غور سره واورئ. دا حدیث مبارک چې دی په بخاری شریف کې حدیث نمبر 7001، په نسائی شریف کې په صفحه 112، حدیث نمبر 5010 او په سنن ابن ماجه شریف کې په جلد نمبر 1 صفحه 23 حدیث نمبر 60 او په مستدرک د حاکم جلد نمبر 6 صفحه 626 کې حدیث نمبر 8736 دا روایت را نقل کړی دی. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ د دې حدیث مبارک راوی دی. دې مبارک فرمائی چې قال رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمائی ما مجادلت احدکم فی الحق یکون له فی الدنیا باشد مجادلتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی ستاسو د یو کس به هم په دنیا کې د حق خبرې د پاره تکرار کول دومره سخت نه وي کوم تکرار چې من المؤمنین لربهم فی اخوانهم الذین ادخلوا النار. کوم تکرار بچی کاملین مومنین د خپل رب جل جلاله سره د هغه رونو مومنانو د پاره کوي چې هغوی به جهنم ته داخله ولی شي، هغوی به جهنم ته داخله ولی شي. د هغوی په باره کې به دا مومنان کاملان د الله جل جلاله سره تکرار کوي، بحث به کوي. دومره به تاسو په دنیا کې د یو حق خبرې د پاره هم چا سره
یعنی سخت خبرې ونه کړي څنګه چې د قیامت په ورځ به دا کامل مؤمنان د الله جل جلاله سره د هغه مؤمنان وروڼو چې ګناهګار دي او جهنم ته روان دي د هغوی په باره کې به الله سره خبرې کوي. قال یقولون، نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی